دا روس وال کړي چې د جمعې پورز یو سړی سوره کهف واوري بس نو آیت ته به اجر دا هغه چا ملاویږي چې څوک یې ولولي یعنی جمعې پورز سوره کهف ویل پکار دي کنه او دا سړی صرف واوري دې ته به اجر ملاویږي داسې لکه څنګه کمې وایي چې ووایي الجواب دا خبره یاده کوي چې سوره کهف د جمعې په ورځ ویل د دې باره کې فضیلت او اجر راغلی دی خو دا اجر او فضیلت د هغه چا په حق کې دی چې څوک یې ولولي امام بیحقی حدیث راوړی دی کنه من قرأ سورة الکهف ګوره من قرأ قرأ څه ته لوستلو ته وایي کنه ښه نو یو سړی لولي او یو سړی غوږ ږدي دا چې غوږ ږدي دته څوک قاري وایي قاري خو ته څوک نه وایي کنه چې دی لګیا دی لولي نه نو که څوک دغه ثواب غوښته غواړي نو هغه به لازم سوره کهف وایي الا دا د الله نه امید دی چې یو سړی دی هغه له بالکل تلاوت نه ورځي او کوشش کوي د تلاوت ته زده کولو موږ داسې ووایو یو سړی دی کوشش د تلاوت ته زده کولو کوي او نه ورځي ولا تلاوت او د جمعې په ورځ یو سړی ته ناست دی او د هغه نه سوره کهف اوري نو امید دی د الله نه چې الله به ورته انشاءالله اجر لازم ورکړي ځکه چې محنت او کوشش خو کوي کنه خو دغه اجر دغه فضیلت به ورته ملاویږي دغه باره کې موږ نشو چې او دغه به ورته ملاویږي ځکه چې خو من قرأ راغلی دی هغه حدیث کې خو که څوک محنت وکړي نو الله د چا محنت نه ضایع کوي چې کله به کې اخلاص شي الله د هغې څه نه څه ثمره ورکوي دی انسان ته والله اعلم.